پاکستانی صدر اعظم ته د امر الله صالح او قانی غبرګون وایي د څو ورځو صدر اعظمۍ لپاره دی ولې ځان او قوم ته سپکاوی وکړ. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان د موقت صدر اعظم انور الحق کاکړ هغو څرګندونو په پراخه کچه توند غبرګونونه پارولي چې ویلی دی د پاکستان تر واک لاندې پښتانه د دوی د نیکونو لخوا خرڅ کړل شوي او له کابل څخه په کراچۍ کې زیات پښتانه ژوند کوي. د افغانستان د پرزیدلي جمهوري نظام لومړي مرستیال امرالله صالح د هغه د څرګندونو په غبرګون کې ویلي د داسې هیواد د موقت صدر اعظمۍ لپاره د ځان او قوم ته سپکاوی وکړ چې یو الله او بل یې پاوز پوهیږي څومره ورځې به دا هیواد دوام وکړي. صالح په یوه اوږده لیکنه کې کاکړ مخاطب کړی او ویلی دی چې د دغې خبرې پر مهال یې ولې پښیماني او افسوس څیره کې نه وو او آیا رښتیا د هغه څه په اړه خوښ دی چې دی یې د ځان او خپل قوم پلورل بولي. امرالله صالح د ګندمک تړون ته په اشارې ویلي چې هغه تړون د یوه تښتیدلي پاچا لخوا انګریزانو سره لاسلیک شوی او هغه اعتبار نه لري. نوموړي دغه راز د کاکړ هغه څرګندونې بې اساسه بللي چې افغانستان یې د پاکستان پوروړی بللی. د صالح په وینا پاکستان د طالبانو له ملاتړ سره د لسګونو زرو افغانانو د مرګ مسؤول دی او دی ویاړي چې د یو ویاړلي افغان په توګه د طالبانو خلاف جنګیږي. اسمت قانی لیکلی پاکستانی پوز یو تش په نوم داسې بې غیرته پښتون واک ته ورساو چې اوس د پښتنو په بې عزته کولو د شرم احساس هم نه. اسرائیل یو میلیارد ځله پر پاکستان شرف لري. یهود یهودیت نه خرڅوي خو پاکستان اسلامیت خرڅوي. اسرائیل د وینې نطفه لري خو پاکستان یې نه لري. په اسرائیلو کې زنا بنده ده خو په پاکستان مالیه پرې اخلي. اسرائیل اجرتي قتل نه کوي خو پاکستان اجرتي قاتل دی. د هر قتل عام لپاره خپله جغرافیه په کرایه ورکوي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.